د خبریالانو او رسنیو د کارکوونکو لپاره په ځانګړي تخفیف سره د روغتیايي خدمتونو د وړاندې کولو هوکړه لیک لاسلیک شو. د افغانستان د خپلواکو خبریالانو د ټولنې او ملي د لوړو زده کړو مؤسسې ترمنځ د خبریالانو او د کورنیو د غړو لپاره یې په 70 او 80 سلنه تخفیف سره د غاښونو د درملنې او لابراتوار په څانګو کې د درملنې وړاندې کولو هوکړه لیک لاسلیک شو. در بخش دندان و چی در بخش لابراتوار هم برای خودشان که خبرنگار هستند و هم برای فامیلایشان تخفیف بسیار خوب که حتی 75 گفتن اینو 100% شد. ما بسیار خوشحال هستیم. په افغانستان کې پاتې ژورنالیستان هغه ژورنالیستان دي چې هغوی په دغه خاوره باندې ډېر دردېدلي دي، کړاوې لیدلی، زجر لیدلی، قرباني ورکړې، تکالیف لیدلي. هغه ژورنالیستان پاتې دي چې یا په رسنیو کې معاشات او امکانات نه لري او که لري هغه هم د دوی د اولاد د وچو وړو او د غوړیو لپاره هم تکافو نه کوي. هغه ژورنالیستان دلته پاتې دي چې هغوی د یو عالم ستونزو سره لاس او گریوان دي. شفاخانه های را پیدا کنیم و کلینیک های را پیدا کنیم که امی ابتکاری را که مؤسسه تحصیلات عالی ملی کردن به ادامه از دیگه بخشا را هم ما را کمک کنند. ملي د لوړو زده کړو د مؤسسې مسؤلینو وویل چې د رسنیو کارکوونکي او خبریالانو ته به دغه روغتیايي خدمتونه په میاشت کې یو ځل په وړیا توګه او له هغې زیات په ټاکل شوي تخفیف سره وړاندې کوي. په میاشت کې یو ځل باندې د کوم خبرنګار راځي نو په میاشت کې یو ځل باندې موږ پوره تخفیف ورته ورکوو، تقریبا بالکل فری کوي، یعنی بالکل او 100% هغه فری کوو. همدارنګه دغه مؤسسې مسؤلینو ژمنه وکړه چې خبریالانو او د کورنیو غړو ته به یې په وړیا توګه او یا هم په تخفیف سره د لوړو زده کړو د ترلاسه کولو اسانتیاوې هم برابرې کړي. کوم کسان چې د ستاسو د اتحادیې لخوا نه موږ ته معرفي کیږي موږ ورته ځانګړی تخفیف ورکوو. ملي د لوړو زده کړو مؤسسه په داسې حال کې خبریالانو ته په تخفیف سره د روغتیايي خدمتونو وړاندې کوي چې د هیواد په کچه ډېری خبریالان له اقتصادي ستونزو سره مخ دي. یو شمېر خبریالانو خپلې دندې له لاسه ورکړي دي او شاخه کارونو ته یې مخه کړې ده، او یو شمېر نور خبریالان چې دندې هم لري معاشونه یې کم دي چې د کورنۍ اقتصادي ستونزې نه ورسره حل کیږي.